इज्जत भी मिलेगी माँ की खिदमत करो मिलेगी. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زم تاسو ورور تاسو ملګری تا خنومې د تاسو ټول ورغ جوړی الله خوشاله او آباد ساته. ملګرو څنګه تاسو په انټرو کې ویډیو کړه چې دا ویډیو څنګه سازي ډېر سیمپل اسانه طریقه د ویډیو سره پوره ګورئ. ویډیو سکیپ کوئ ما کچري ویډیو مو خوښ شنه ویډیو سره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ، په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. نو ټایم هم نه خرابوم، زه د ویډیو طرف ته ټول نه مخکې په تاسو راشئ. الایټ موشن اپ به اوپن کړئ. چې کله اپ اوپن کو دا غنه پس بلاندې پر پلس آیکن باندې تاسو کلیک واخلئ. په دې ځای کې به تاسو ریشو سلیکټ کړئ چې په کوم ریشو کې تاسو ویډیو سازوئ. نو زه کوم ریشو کې ویډیو سازوم هغه دی 9:16. صحیح شو. دا ریشو به سلیکټ کړئ. هغه نه پس به تاسو لاندې په د کریټ پروجیکټ باندې کلیک واخلئ. چې په دې کلیک واغوستو تاسو داسې انټرفیس راوړي. په دې کې به تاسو لاندې پلس آیکن باندې کلیک واخلئ. دلته کې به تاسو خپل میوزیک لیول اډ کړئ. که تاسو سره په اډیو کې نو پر اډیو په کلیک کړئ. که په ویډیو کې سره نو تاسو پر ایمیج اند ویډیو باندې کلیک واخلئ. په دې کې خپل هغه ساوند چې کوم دی هغه به سره اډ کړئ. ما سره دا ویډیو ما دلته کې اډ کړه. دلته کې بره 3 ډاټ تاسو ښکاري په سر کې په دې باندې به تاسو سمپل کلیک واخلئ. دلته کې لاندې ایکسټراکټ اډیو لیکل دی اخري کرښه ده، په هغه باندې به کلیک کړئ. هغه نه پس به تاسو دا شروع کړئ. دا ویډیو باندې به کلیک کړئ او پر د ډیلیټ د آپشن دا ویډیو به ډیلیټ کړئ. هغه نه پس به تاسو بیا دوباره په پلس آیکن باندې لاندې کلیک واخلئ. دلته ایمیج اند ویډیو باندې به کلیک واخلئ. خپل پیک برا واخلئ په کوم پیک تاسو ویډیو سازوئ. صحیح شو. دلته کې به زه دا یو پیک سلیکټ کړم. دا پیک ما سلیکټ کړو. هغه نه پس بلاندې پلس آیکن باندې تاسو کلیک واخلئ. دا پیک به زموږ سره دلته کې راشي. چې کله زموږ سره پیک دلته کې راغی د هغې نه پس به تاسو کتئ چې زموږ دا پیک چې کوم دی د غاړو کې بلیک کلر راغلی دی. نو په دې پیک باندې به کلیک واخلئ. یو پیر دی خو دا یو آپشن چې کوم دی دا یو په دې آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ. دلته کې به تاسو دریم نمبر آپشن سلیکټ کړئ. د هغې نه پس به دا داسې غټ کړئ. دغسې صحیح شوه. د هغې نه پس چې دا هم کله غټ کړو بیا به دې نه بیک شي. په دې خالي ځای به کلیک واخلئ، بیک به شي. بیا به داسې شروع کړئ چې په دې تصویر باندې به کلیک واخلئ. دلته کې به دا یو غشی چې کوم دی دا به 2 پیرې کلیک کړئ. د هغې نه پس به تاسو بیا په دې آپشن باندې تاسو کلیک واخلئ. د دې دا مطلب شو چې تاسو میوزیک چې کوم دی د هغې په حساب سره پیک را غټ شو. صحیح شوه. ټایم لاین یې غټ شو. د هغې نه پس په دې کې اوس تاسو به خپل لیکل کوئ نو خپل لیرکس به واورئ، میوزیک به واورئ چې کوم لیرکس دی. نو د هغې نه پس به بیا تاسو راشئ. دلته کې به پلس آیکن باندې تاسو کلیک واخلئ. په ټیکسټ باندې به کلیک کړئ. دلته کې دې کې به تاسو خپل هغه دغه ولیکئ. صحیح شوه. تاسو سره چې کوم لیرکس دی هغه به تاسو ولیکئ. صحیح شو. دلته کې ما دا لیرک لیکو. د هغې پس به تاسو دلته کې بره په کلر باندې کلیک واخلئ. چې په کلر هم کله کلیک واغوستو په دې کې به تاسو کلر سپین کلر سلیکټ کړئ. د هغې نه پس د دې خوا چې کوم آپشن دی د 18 چې لیکلی دی 18 دغه به لږ راغټ کړئ. دغسې صحیح شوه. دا به داسې راغټ کړئ چې دا هم کله راغټ کړو بیا به دې خو دا ټاکې لاندې تاسو کتلی شئ. په دې کې دا ټاکې دی دا ټاکې به داسې ونیسئ. داسې به د یو سایډ نه داسې راغټ کړئ. د هغې نه پس بیا دلته کې فونټ دی پرې فونټ باندې به تاسو کلیک واخلئ. په دې کې به تاسو خپل یو فونټ دلته کې اډ کړئ. هغه فونټ به کلیک کړئ. صحیح شوه. چې کله هغه فونټ اډ کړو د هغې نه پس به تاسو بیا داسې شروع کړئ چې دلته کې بره 3 کرښې دا کرښې د پرې کرښو باندې یو پرې کلیک واخلئ چې دا زموږ لالیکل په مینس کې راشي. د هغې نه پس به تاسو بیا په ټیک مار باندې کلیک واخلئ. دې نه بیک شئ. چې کله دې نه بیک شوئ دلته کې لاندې په دې آپشن باندې به تاسو بیا کلیک واخلئ. دلته کې به تاسو دریم نمبر آپشن بیا سلیکټ کړئ. دا لیکل به چې کوم دي دا به داسې راغټ کړئ. صحیح شوه. چې څومره تاسو غټوئ هغومره به تاسو راغټ کړئ. صحیح شوه. چې کله هم دا راغټ کړه د هغې نه پس به تاسو بیا دا شروع کړئ چې بره په دې آپشن باندې به کلیک واخلئ. په دې سر کې په دې غشو باندې د هغې نه پس به داسې بره بوځئ. دغسې صحیح شوه. تاسو کتئ چې دا به داسې فټ کړئ چې په کوم ځای کې تاسو لګوئ په هغه ځای کې به یې ولګوئ. د هغې نه پس به تاسو بیا دا شروع کړئ چې دې نه بیک شي. په دې خالي ځای باندې به کلیک واخلئ. دې نه بیک شي. تاسو بیا خپل ویډیو پلی کړئ چې په کوم ځای کې لیرکس ختمیږي. په دې ځای کې مثال طور کې لیرکس ختمیږي. دې ځای کې ویډیو سټاپ کړئ. په دې لیرکس باندې به کلیک کړئ. د هغې نه پس به تاسو بیا په دې باندې کلیک کړئ. دې خو دا فالتو حصه موږ سره ډیلیټ شو. صحیح شوه. چې کله تاسو سره فالتو حصه ډیلیټ شوه د هغې نه پس به تاسو بیا داسې شروع کړئ چې سمپل به تاسو په دې افیکټ باندې کلیک واخلئ. چې په دې هم کله کلیک واخلئ بیا په اډ افیکټ باندې کلیک واخلئ. چې په اډ افیکټ هم کلیک واخلئ په دې کې تاسو ته یو افیکټ دغه به تاسو ځان سره را ډاونلوډ کړئ. دلته کې شته دی را ډاونلوډ نه کړئ خو په دې ځای کې شته دی په الایټ موشن کې هغه ځان سره اډ کړئ. دا یو افیکټ چې کوم دی دا تاسو کتلی شئ دا کرښه چې ځي راځي. صحیح شوه. په دې کرښې دا افیکټ به وګورئ. دا به کلیک کړئ. چې دا هم کله کلیک کړو د هغې نه پس به تاسو بیا دا شروع کړئ چې یو کی دا آپشن دی. صحیح شو. دا د کی آپشن دی. یو کی آپشن به په دې سر کې ولګوئ. دې کې تاسو کتلی شئ موږ سره کی آپشن ولګېدو. بل به رامخکې شي دې ځای کې ته داسې دومره دغه ځای ته به یې راولئ. بل کی به په دې کې ولګوئ. چې په دې کې بل کی ولګوئ د هغې نه پس به تاسو بیا دا شروع کړئ. سوري زه د دې نه بیک شوم. دې ځای کې تاسو چې کله کی هم ولګوئ د هغې نه پس به تاسو بیا دا شروع کړئ چې په دې غش باندې به تاسو کلیک واخلئ. د لاولني کی ته به راشئ. دا لاولنی کی چې کوم دی دا به داسې مکمل بوځئ. صحیح شوه. دا کرښه به راولئ. صحیح شوه. تاسو کتلی شئ دا به تاسو مکمل 100 ته ورسوئ. د هغې نه پس به تاسو بیا په دې خالي ځای باندې کلیک واخلئ. بیک به شئ. چې دې نه کله بیک شوئ بیا به دوباره تاسو دا شروع کړئ چې په دې لیرکس باندې به کلیک واخلئ. په افیکټ باندې به کلیک کړئ. دې ځای کې به تاسو په اډ افیکټ باندې کلیک واخلئ. په دې کې دا یو افیکټ چې کوم دی
دا یو افیکټ رایس افیکټ دی. دا په افیکټ باندې کلیک کړئ. چې دا هم کله کلیک کړو دلته کې دا رایس افیکټ دی موږ سره لاندې ولګوي. په دې کې تاسو په دې سیټ کې کلیک واخلئ. تاسو ته زه ښیم یو پیره بیا دا افیکټ موږ ځان سره ایډ کړو. په دې سیټ کې به دا درې کرښې چې کوم دي په دې درې کرښو باندې به تاسو کلیک واخلئ. افیکټ ته بدن نه لاړ شي. چې کله افیکټ ته بدن نه لاړ تاسو کله شي موږ سره داسې دی. تاسو به داسې شروع کړئ سیمپل چې یو کی بدل ته کې ولګوئ. چې یو کی هم کله ولګو د هغې نه پس به دا کی چې کوم دی دا به تاسو راکم کوئ. صحیح شوه. منفي 160 ته به یې بوځئ. صحیح شو. تاسو کتلی شئ په دغه ځای کې تاسو ته به شو کېږي دغه لږ انسې نو په دې کې به دا 160 ته راولئ. صحیح شو. منفي 160 ته چې منفي 160 ته هم راوستو هغې نه پس به دا کی دبا ونیسئ. دا به راولئ دې سر ته. د هغې نه پس به دوباره بل کی چې کوم دی هغه به خاص په مینس کې ولګوئ. صحیح شوه. په مینس کې په دغه ځای کې به یې ولګوئ. د هغې نه پس به دا بیا بوځئ. دا منفي 160 دا به بوځئ پلس 160 ته. صحیح شوه. یعنی مطلب دا به زیات کوي. صحیح شو. پلس 160 به کوي. دا به بوځئ 160 ته. تاسو کتلی شئ زه اوس دا بوځم چې دا هم کله 160 ته راوستو. تاسو کتلی شئ په دې کې دا موږ 160 ته راوستو. د هغې نه پس به تاسو بیا دا شروع کوئ چې آخري سر ته به راشئ. په دې ځای کې یو کی به دلته کې بل ولګوئ. چې بل کی هم ولګو دا به واپس بیا بوځئ 0 ته. صحیح شوه. مینس ته به واپس دا کرښه بوځئ 0 ته. تاسو کتلی شئ دا به دغسې په دغه طریقه باندې ستاسو دا افیکټ به داسې کوئ. صحیح شوه. دا به راولئ دې کرښې ته. صحیح شو. د 0 ته به داسې کې به 0 ولګي. دا کی به بیا دا به ونیسئ. دا به دې سر ته راولئ. چې کله هم دا راوستو بیا به تاسو دا شروع کوئ چې دلته کې لاندې دویم نمبر چې کومه کرښه ده په دې باندې دا لیکل چې کوم دي په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. دا به چې کوم دی دا به تاسو بوځئ 1 ته. صحیح شوه. دې ځای کې دی خو سیټ کې تاسو ته انسې ښکاري. په دې کې به تاسو دا 1 ته بوځئ دغسې. صحیح شوه. داسې به یې سکرول ډاون کوئ. دا چې کله 1 ته تاسو راوستو تاسو کتلی شئ 1.00 ته. د هغې نه پس لاندې بیا چې دا بل چې کوم دی په دې باندې به کلیک واخلئ او دا به تاسو راولئ 130 ته. صحیح شوه. زیات به کوئ دغسې 130 ته. تاسو کتلی شئ په دې ځای کې به دا 130 کوي دغسې. د هغې نه پس به تاسو په دې خالي ځای کلیک واخلئ دې نه بیک شئ. چې دې نه کله بیک شئ تاسو کتلی شئ موږ سره یو افیکټ تیار شو. صحیح شوه. اوس دا زه تاسو ته پلی کوم. تاسو کتلی شئ زموږ افیکټ چې کوم دی هغه په دغه طریقه باندې یو افیکټ تیار شو. چې یو افیکټ کله تیار شو اوس تاسو دویم لیرکس لیکئ. نو دویم لیرکس سره به تاسو څه کوئ چې دا کم لیرکس چې تاسو لاول لیکلی په دې باندې به کلیک واخلئ. چې په دې هم کلیک واخلئ دا به ډوپلیکیټ کوي. دا آپشن به کلیک کوئ دې باندې او لاندې دلته کې ډوپلیکیټ لیر دی په دې باندې به کلیک واخلئ. دا به تاسو سره دوه شي. دا یو به دبا ونیسئ. دا به راولئ مخکې دې ځای کې چې بل ستاسو کوم لیرکس شروع کېږي که مخکې شروع کېږي او که دېس کې شروع کېږي په هغه ځای کې به یې دغسې ودروئ. چې کله دغه شان ودرو د هغې نه پس به تاسو بیا دا شروع کوئ. که اوس تاسو مثال طور کې وایئ چې دا لاولنی چې کوم لیرکس دی دا خو صحیح شو. دا خو موږ ستاسو کړو. دویم لیرکس چې کوم دی مثال طور کې تاسو وایئ چې دا اوس په دې ځای کې ختمېږي. صحیح شو. په دې ځای کې تاسو کتلی شئ په دې ځای کې دا ختمېږي او دا کرښه چې کوم دی دا وړه ده. نو تاسو به سمپل داسې شروع کوئ چې خپل تاسو کوم لیرکس په کوم ځای کې ختمېږي هغه ځای ته به راولئ. ویډیو به سټاپ کړئ. په دې لیرکس په کلیک کړئ دا کوم چې موږ ډوپلیکیټ کړو. چې په دغه هم کلیک کړو دلته کې به تاسو په دې ټایم په دې آپشن باندې کلیک واخلئ. چې په دې هم کلیک واخلئ دلته کې به تاسو دا یو سلیکټ کړئ. صحیح شوه. دا به اټومیټک چې کوم دی دا به راغټ شي ستاسو ته دغه. چې دا کله راغټ شو د هغې نه پس به تاسو بیا څه کوئ چې سمپل به تاسو بیا داسې شروع کړئ دې نه بیک شئ او په دغه لیرکس باندې به تاسو کلیک واخلئ. دا کوم چې تاسو ډوپلیکیټ کړو په دې به کلیک واخلئ. لاندې به دلته کې په دې ایډیټ ټیکسټ باندې کلیک واخلئ او دا به خړ کړئ. په دې کې به بل ولیکئ. صحیح شوه. دې ځای کې زه اوس بل لیکم. تاسو کتلی شئ دا بل ما ولیکو. بیا به تاسو سمپل بره په ټیک مار باندې کلیک واخلئ. دا زموږ سره دویم لیرکس هم تیار شو. بیا چې دریم لیرکس لیکئ دا به هم دغسې کاپي کوئ او مخکې به یې راولئ دېس کې به یې پیسټ کوئ. صحیح شوه. نو دغه دوه لیرکس تاسو ما ولیکله او ویډیو ډېره اوږده ونه. نو په دغه طریقه باندې تاسو ځان سره مخکې دغه ډوپلیکیټ کوئ. زیات دغه ته پکې بیا زیات نشته. صرف لاولنی لیرکس چې کوم دی د لاولنی ټیکسټ چې کوم دی دا موږ چې ولیکو په دې کې لږ مشکل چې دغه به ایډیټ کوئ که نه. نو چې کله دغه ایډیټ کړو افیکټ هم پکې ایډیټ کړه. د هغې نه پس بیا چې کوم دی دویم لیرکس تاسو لیکئ نو هغې کې تاسو افیکټ نه ایډیټ کوئ. صرف بس دغه دا یو چم کاپي کو دا به راولئ دلته کې مخکې موږ یې ولګو. صحیح شوه. دېس کې په دېس کې ولګو. دا یو به بیا کاپي کوئ او ډوپلیکیټ به کوئ. دا به مخکې راولئ په دېس کې به یې ولګوئ چې تاسو بل لیرکس کوم ځای کې شروع کېږي. په دغه طریقه باندې تاسو خپل لیرکس چې کوم دی هغه غونډ تیارولی شئ. صحیح شوه. د هغې نه پس دغه سیو کوئ. دغه بره د سیو د آپشن دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ په دغه سر کې. په دې چې کله کلیک واخیستو ستاسو ویډیو به ایکسپورټ شي. صحیح شوه. لاندې په دې ایکسپورټ باندې به کلیک واخلئ ستاسو ویډیو به سیو کېدو طرف ته روانه شي. امید لرم چې ویډیو مو خوښ شوي. که ویډیو مو خوښ شوي ویډیو سره لایک کړئ. چینل سبسکرایب کړئ. بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ. په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. نو اوس مله راکړئ اجازه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. بای